السلام علیکم ګرانو مینوالو، زه یم اختر حسین خټک د چراټ لمن سره یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یم. قدرمنو، دا وخت دی د چراټ لمن کوم چې پکنی پوینټ دلته یو د موسیقۍ یو غونډه جوړه شوې ده. ډېر په شوق او ذوق سره دلته خلک راغلي دي او ډېر ښکلی پروګرام جوړ شوی دی. نو راځئ چې نن درته د چراټ لمن کې د ټنګ ټکور پروګرام وښیم. ګرانو مینوالو، دا وخت زموږ سره مقدر لاله د صوابۍ زیدې کلي سره تعلق لرونکی دی دلته زموږ د چراټ لمنې ته راغلی دی. نو مقدر لاله، تاسو اول د دې چراټ لمن ته په خیر راغلي. د وبخښه ډېره مننه، ډېره مهرباني. تاسو دلته چې راغلی د چراټ لمن ته راغلی د خټکو سیمې ته راغلی، نو څنګه محسوس کوئ؟ نو بس دا خو ډېره ښکلې علاقه ده ماشاءالله، او الله دې آباده لري چې موږ ته بیا بیا راځو. او ډېر ښکلې رنګینۍ دی په دې ځای کې، خو د سړي صحت هم ټیکي. او ستاسو په دې علاقه به مریضان هم ډېر کم وي، لکه بیماری به نه وي، ځکه چې په دې غرونو کې سړی ګرځي هغه ته بیماري څه وایي. او ډېره ښکلې علاقه ده او ډېره مزېدار، الله دې آباده لري. تاسو خو دلته چې کوم راغلي د موسیقۍ د غونډې سره راغلي پروګرام جوړ شوی دی، موسیقي پروګرام سره راغلي؟ او جی بالکل د موسیقۍ په پروګرام دی. نو تاسو به موږ ته د نن څه داسې خاص اوروئ؟ بس چې ستاسو څه فرمایش وي هغه به راته اورو انشاءالله چې څه تاسو وایي. زمونږ خو د ناظرینو دا خواهش دی چې د سیند د سپینو شګو نه مې جوړ کړی محل دا غزل به راته واورو. بالکل سر په سترګو ولې به نه اورو، چې ستاسو څه فرمایش انشاءالله به پوره کېږي. ها ګرانو مینوالو، راځئ چې مقدر لاله دا غزل واورو. د سیند د سپینو شګو نه مې جوړ کړی محل، دا ستاسو د مسافرو په فرمایش او دا زه ټولو مسافرو ته ډالۍ کوم. نو راځئ چې د غزل واورو. کا او رنگ د زمانې د کپی رنگ دې و دیوال ورته باچا بابا ملنګ دې و د سیند د سپینو شګونه مې جوړ کړ یو محل، د سیند د سپینو شګونه مې جوړ کړ یو محل. دې ټول خلک جهان وته حیران حیران کتل، سیند د سپینو شګونه مې جوړ کړ یو محل. چت دیوالونه د سالونو د رباب، یا رنگ می وری لور پرو د خوبونو د شباب. هر گل می وری لراوست مالی یار می قبول گل، هر گل می وری لراوست مالی یار می قبول نسیم په خندا راوړل جړې ګلونه د چاپېر و شراب مې وله ورکړه بیا د اوښکو د بلبل، شراب مې وله ورکړه بیا د اوښکو د بلبل. دې ټول خلک جهان ورته حیران حیران کتل. بادشاہ ما پسر میں تاج لگم، وفا کی بھی دل برا و مسکے سرگ پورنم، وخاڑ
وایي امیل خیسته د څاڅکو د شبنما و نازکه او نازکه نازنینه پاکه ښکلې لکه ګل نازکه